السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. شپږم درس. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك بارك وسلم وصل عليه. د درس اصول الحديث على منهج الأحناف النبلاء سره متعلق ټولو خوږو ملګرو. دینه مخکې پنځم درس کې د صحابه کرامو په شان باندې مختصره خبره شوې وه او دغه شانته په دې خبره باندې چې صحابه کرام معیار حق دي نو د دې څه تفصیل و. نن درس د مخکې درس تتمه ده. اولا په شان د صحابه کرامو باندې مزیده لږه قرآني او نبوي رڼا اچو. ګورئ، هر کله چې الله رب العالمین جل جلاله د صحابه کرامو تعدیل کړي، په مقابله کې منافقانو به جرح کوله په صحابه کرامو باندې، صفحا به ورته ویل. د مثال په طور هر کله چې الله رب العالمین د صحابه کرامو تعدیل کړي په خپل اخیری کتاب قرآن کریم کې په مختلفو تعبیراتو سره، نو د الله پاک نه غیر وربانې د چا هر چا جرح کوي که روافض وي او که غیر روافض وي دا قابل قبول نه ده. اوس دا خبره چې الله پاک په قرآن کریم کې په مختلفو تعبیراتو سره د صحابه کرامو تعدیل کړي، د مثال په طور باندې صحابه کرام اول مصداق دی د امتن وسطا، سورة بقره 143 کې چې راځي امت غوره، او په بل تعبیر سره کنتم خیر امتن، سورة آل عمران 113 نمبر آیات. نو د خیر امتن اول مصداق صحابه کرام دي. دغه شانته صحابه کرامو په نهایت سخت حالت کې هم قبلونکي حکم د الله پاک او د رسول پاک صلی الله علیه وسلم لره. الله پاک فرمایي الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح، سورة آل عمران 122 نمبر آیات. دغه شانته صحابه کرام محبوبین د باری تعالی همو، باری تعالی ورسره مینه کوله، او محبین د باری تعالی همو، دوی مینه کوونکي د الله پاک سره. سورة المائده 450 نمبر آیات کې راځي یحبهم ویحبونه، یحبهم الله پاک مینه کوي د صحابه کرامو سره، نو صحابه کرام محبوبین شو. ویحبونه صحابه کرام مینه کوي د الله پاک سره، نو صحابه کرام محبین شو. نو هم محبوبین د باری تعالی دي او هم محبین د باری تعالی دي. څومره اوچت شان دي. دغه شانته دوی د رسول پاک صلی الله علیه وسلم مقوین او معاونینو، لکه سورة انفال 2 نمبر آیات کې راځي هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. الله پاک غزاد ته چې ته مضبوط کړلې بنصره په خپل مدد او کومک سره، وبالمؤمنین او په مؤمنانو سره، دا صحابه کرامو. نو دا معاونین دي د رسول پاک صلی الله علیه وسلم. بل دا ده چې الله پاک خپل حسبیت د دوی لپاره ذکر کړی دی، څنګه چې د رسول پاک علیه السلام لپاره خپل حسبیت ذکر کړی دی، دغه شان د صحابه کرامو لپاره هم ذکر کړی. سورة انفال 4 نمبر آیات کې راځي یا ایها النبی حسبک الله ومن اتبعک من المؤمنین. دا ومن اتبعک من المؤمنین په واسطې د دې واو سره دا په که باندې عطف دی، معنا کافي دی تالر الله پاک، یوازې تالر نه، ومن اتبعک من المؤمنین، هغه مؤمنان چې ستا تابعدار دي صحابه کرام. نو ګوره الله پاک لکه څنګه چې خپل حسبیت د رسول پاک علیه السلام مبارک د پاره ذکر کړي، دغه شان د صحابه کرامو د پاره هم ذکر کړي. څومره اوچت شان دي. بل دا چې ټول صحابه کرام جنتین دي. سورة توبه 3 نمبر آیات کې
مفسرینو دا تحقیق ذکر کړي والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعد لهم جنات. دغه شانته صحابه کرام صادقین دي او سوره توبه یو سل نسم نمبر آیات کې الله پاک حکم کړی چې وکونو مع الصادقین، د صادقینو ملګری شي. د صادقینو اول مصداق صحابه کرام دي. دغه شانته دوی ته الله پاک د معافی اعلان کړي ولقد عفا الله عنهم، ولقد عفا الله عنهم، الله پاک دوی ته عفو کړی ده. سوره آل عمران یو سل 55 نمبر آیات کې. دغه شان الله پاک ورته د خپل رضا اعلان کړي لقد رضي الله عن المؤمنین، سوره فتح 13 نمبر آیات کې. عوام طور ته صحابه کرام مبارک راځي رضي الله عنهم ورضوا عنه په ډېرو آیتونو کې. په صحابه کرامو کې د ایمان د کمال شرایط موجود وو. ایمان چې په څه باندې کامل کیږي، سوره فتح 9 نمبر آیات کې راځي محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم الى الاخر. هغه آیتونو کې آیات باندې سره فکر وکړي نو په دې نتیجه باندې د لفظي ترجمې په نتیجه کې رسیږي چې صحابه کرامو کې د ایمان د کمال شرایط موجود. احادیث خو ډیر زیات دي خو به طور مشنمونه خروار مسند بازار کې په قوي سند باندې د جابر رضی الله عنه روایت ذکر شوی دی. جابر ابن عبد الله رضی الله عنهما فرمایي چې نبی پاک علیه السلام مبارک فرمایل ان الله تعالی اختار اصحابي، بشک الله پاک غوره کړي دي زما صحابه کرام علی الثقلین سوى النبیین والمرسلین، په انسانانو پیرانو باندې خو سوا د پیغمبرانو او د مرسلینو نه. دغه شانته امام طبرانی رحمه الله د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما روایت نقل کړي، مرفوع روایت ته چې رسول پاک علیه السلام مبارک په دا فرمایل من سب اصحابي، څوک چې زما صحابه کرامو ته کنځلې کوي نو فعليه لعنة الله والناس اجمعین، په دې باندې لعنت د الله پاک دی او دغه شانته د ټولو انسانانو. نو دا خو مختصر غوندې تتمه وه، چونکې مخکې درس کې 5 نمبر درس کې په شان د صحابه کرامو باندې لږه خبره شوې وه، نو لږ هم د قرآن کریم د مبارکو آیتونو په رڼا کې او د رسول پاک علیه السلام د مبارکو احادیثو په رڼا کې خبره لږه اضافه کړله. راځو هغه دویمې خبرې ته چې د صحابه کرامو باره کې هم دا خبره کړې وه چې دا معیار حق دی. نو دې کې موږ تفصیل کړی و. د تفصیل لنډه خلاصه داسې وه چې یو مسله د ایمان وه او دویم مسله د غیر ایمان وه. په مسله د ایمان کې صحابه کرام معیار حق دی مطلقا، یعنی مجموع من حیث المجموع هم هر فرد هم، او آیتونه ورباندې دلایلو چې آمنو کما آمن الناس فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. او د ایمان نه تحت په نورو اعمالو کې مجموع من حیث المجموع صحابه کرام خو یقینا معیار حق دی. هغه لا یجتمع امتی علی الضلاله، هغه حدیث ورباندې صراحتا دلیلو. او هر فرد نو هغې کې به دو صورتونو، یو ابتدا و بل انتها و. هر فرد د صحابه کرامو په مسله د غیر ایمان کې به اعتبار الابتدا معیار حق ورته نشو ویلی، ځکه چې معصوم نه دي. د واقعي د ماعز اسلمي رضی الله عنه معلومیږي چې زناونه صادره شوې وه، بلکې مغفور دي، معصوم نه دي. صحابه کرام خو مغفور دي، بخلی شوي دي، ټول جنتین دي. مخکې شان د صحابه کرامو تفصیلا ذکر شو. البته به اعتبار الانتها هر فرد صحابه کرامو په مسله د غیر ایمان کې هم معیار حق دی. لکه همدا ماعز اسلمي رضی الله عنه بالاخره نهایت د اخلاص نه ډکه توبه یې ویستله چې نبی پاک علیه السلام مبارک صفت وکړو که دې دا توبه په تمام اهل مدینه باندې تقسیم شي نو لکفتهم، ټولو دپاره به کافي شي. دلته دا خبره ذهن کې یاد ساتل پکار دي چې د حق څه معنا ده. موږ چې وایو چې صحابه کرام معیار حق دي، دې باندې ځان پوه کول پکار دي. نو د دې دا معنا نه ده ګوره چې ګینې حق دلته موږ په دې معنا سره واخلو چې اختلاف ورسره نشي کېدی. او د صحابه کرامو خو خپل مابین کې په ځینې مسایلو کې اختلاف وو او ښکاره خبره ده. دا معنا نه ده مراد، بلکې دا په معنا د امر واقعي سره مراد ده. امر واقعي
نو صحابه کرام دا معیار حق دی، د حق معیار دی. معنا دا ده د الله پاک په نیز باندې چې کم یو شی واقعي حق دی، بس صحابه کرام د هغې بهترین سیمپل او بهترینې نمونې وي. خو البته دغه مخکې تفصیل به ورسره ذهن کې یاد ساتي. اوس مثلا په مسله د ایمان کې بالکل مطلقاً معیار حق د الله پاک په نیز باندې چې کوم واقعي ایمانو او واقعي ایمان دی دا د صحابه کرامو ټولو ته دا نصیب و. نو د امر واقعي په معنا سره دی. د دې دپاره چې په دې خبره باندې ښه شرح صدر وشي، اصلا په دې مسلم الثبوت کې یو مسله ده او دې ته ډېره توجه وکړئ. دا داسې خبره ده چې د ډېرو لویو علماو هم دا د زړه ارمان وي چې دغه مسله وڅېړل شي. هغه ده تر څو شرح صدر ورباندې وشي. مسله لږه مهمه ده. حق په موضع د خلاف کې واحد دی او که متعدد دی؟ دا ډېره اهمه مسله ده چې حق په موضع د خلاف کې واحد دی او که نه متعدد دی. که ستاسو فکري امام بخاري رحمه الله عموماً بس ترجمة الباب قائمي او په هغې باندې احادیث ذکر کوي، خو جانب مقابل ترجمة الباب او هغه حدیث نه ذکر کوي. عمومي عادت دا دی. دې طرف ته ذهن تللی دی چې حق په موضع د خلاف کې واحد، په خلاف د امام ترمذي رحمه الله نه. هغه که یو طرف ته مثلا باب قائمي په هغې کې رفع د یدینو ذکر کوي، باب رفع الیدین، خو بل طرف ته باب قائمي په هغې کې ترک د رفع د یدینو ذکر کوي. که یو طرف ته امین بالجهر والا باب قائمي او حدیث ذکر کوي، بل طرف ته د امین بالسر والا. على هذا القياس ترمذي شریف کې دا خبره ډېره واضحه ده. نو د هغوی ذهن دې طرف ته تللی چې حق په موضع د خلاف کې متعدد دی. ښه، اوس نو حق په موضع د خلاف کې واحد شو که متعدد شو؟ دې کې بنیادي خبره څه ده؟ نو امام شاه ولی الله رحمه الله په عقد الجید کې د دې خبرې ډېر قیمتي وضاحت کړی دی او وایي حق دوه معناګانې لري. یو معنا امر واقعي عند الله او دویمه معنا مطلوب من المجتهد. دې خبرې ته باید ډېر فکر وکړو، ډېر فکر وکړو. که حق په معنا د امر واقعي عند الله سره شي نو بیا حق په موضع د خلاف کې واحد دی، مشکل ختم شو. خو که حق په معنا د مطلوب من المجتهد سره شي نو بیا حق په موضع د خلاف کې دا متعدد دی. هر مجتهد په خپل اجتهاد باندې په مسایل اجتهادیو کې مکلف دی. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.